السلام علیکم ګرانو مینوالو، ستاسو ریشم ملنګیار یم. نن راغلی یم اجمان ته او په کښتۍ کې ناست یو مرکه کوو. خواږه ملګري ورسره دي، نعیم الله همدرد دی او درویش بی دی، نور ملګري دي. اجمان مرکه به تاسو خوښه شي او نعیم الله نه به څو شعرونه اورو او بیا به څو معلومات کوو د ژوند په باره کې. به درویش صاحب ته راځو. نعیم الله همدرد صاحب هرکلی درته وایم. ریشم ملنګیار صاحب ډېره مینه خوشحاله اوسئ او دا نسئ د وخت راکولو دي ډېره زیاته مننه. نعیم الله بھائی په اماراتو کې ژوند څومره وخت نه کوي او د شاعري آغاز د کله نه کړی؟ ژوند خو په اماراتو کې مو دریم کال دا ریشم صاحب او شاعري آغاز مو 2016 نه کړی دا. نسمات ګډ لیکل کوو تر اوسه پورې لګیا یو. نعیم الله بھائی زما مینوالو سره ټولو پښتنو سره ټول مینوال دي زمونږ څه به شریکوي دې مهال باندې؟ ډېره مینه ریشم ملنګیار صاحب، زه به درته نوي خو راسره څه شته نه، خو زړه به درته څه ووایم چې څه د خزان سپیره بادونه څه بیار زندگی، څه د خزان سپیره بادونه څه بیار زندگی، تالا والا مې شوه ملګرو په دې ښار زندگی. څه د خزان سپیره بادونه څه بیار زندگی، تالا والا مې شوه ملګرو په دې ښار زندگی. او بس کړه راځه په درهمونو د نور اور پورې شه، بس کړه راځه په درهمونو د نور اور پورې شه، نوره مې نه کېږي د ستړي انتظار زندگی. مننه او ښکلی بلهای خو د مینې په لار نه یې تللی، ښکلی بلهای خو د مینې په لار نه یې تللی، راځه چې وکړو تر منزله په دې لار زندگی. مننه او مقطع ده چې خیر دی همدرد قدر په در وي هیڅ خبره نه ده، خیر دی همدرد قدر په در وي هیڅ خبره نه ده، خو ستا نصیب شه همیشه بهار بهار زندگی. ډېره مینه ریشم ملنګیار صاحب. ډېره مننه همدرد بھائی. مینوالو دا و همدرد صاحب. اوس په درویش دینه به درویش او رګزینه به شعرونه اورو او معلومات به ونه کوو. دې معلومات خو ماته شته د زرګري سره تعلق ساتي ماشاءالله د میله کیس او اجمان کې به دې کېږي شعرونه به راته وایي ډایرکټ. ډېره مینه ملنګیار صاحب، الله دې راته ژوندی لره. شعرونه به د سعودو سره شریک کړو. شعرونه داسې دي چې حیران یم چت په ما که زه د چته راګذار شوم، حیران یم چت په ما که زه د چته راګذار شوم، وزرې مې شوې ماتې د خلوته راګذار شوم. او دویم دی چې غنمه ستا د لاسه په ما کمې لوبې وشوې، غنمه ستا د لاسه په ما کمې لوبې وشوې، غنمه ستا د لاسه د جنته راګذار شوم. ډېره مینه. او اخر دم خپله وکړله دا ترسه ستمګره، اخر دم خپله وکړله ناترسه ستمګره، که هر څو در تخپو کې ملامته راګذار شوم. ډېره مینه. او اخري د درې شعرونه به سره نور شریک کړم چې ورکو لارو کې به ورکو پسې ورک شي، ورکو لارو کې به ورکو پسې ورک شي، دروند سړی وي خو د سپکو سره سپک شي. ډېره مینه. ورکو لارو کې به ورکو پسې ورک شي، دروند سړی وي خو د سپکو سره سپک شي، په نشو تماشو باندې به یې شیندي، د الله په نوم په 1 روپۍ زړه کلک شي. ډېره مینه. په نشو په تماشو باندې به یې شیندي، د الله په نوم په 1 روپۍ زړه کلک شي. او بل شعر دی چې داسې نه ده چې اخکرې لري سر کې، داسې نه ده چې اخکرې لري سر کې، چې ښه ډېر خرام وخوري نو ملک شي. بس ته که بل دغه درته وي یو زوړ غزل به ته دغه کړو ډالۍ کړو چې که ته په ما دومره مین یې نو یو کار خو وکړه، که ته په ما دومره مین یې نو یو کار خو وکړه، بیا به دې ومنم په ما د ګل ګزار خو وکړه. ډېره مینه. که ته په ما دومره مین یې، که ته په ما دومره مین یې نو یو کار خو وکړه، بیا به دې ومنم په ما د ګل ګزار خو وکړه. او للیا سیالو سره سیال به دې کړم غم مه کوه،
لالیا سیالو سره سیال به دې کړم غم مه کوه په جار نارې وکړه د مینې ته اظهار خو وکړه ډېر زبردست ډېره مینه او خیر که دعا دې را پیرزو نه وي نو مه یې کوه خیر که دعا دې را پیرزو نه وي نو مه یې کوه ما ته قبول دی په دعا ته لږ هزار خو وکړه ډېر زبردست ډېر ښکلی شعر مننه او د سکی جام او پیالې به درنه خیرې کړمه د سکی جام او پیالې به درنه خیرې کړمه زما د سترګو په کاسو کې لږ خمار خو وکړه د سکی جام او پیالې به درنه خیرې کړمه زما د سترګو په کاسو کې لږ خمار خو وکړه او اخري مقطع دی چې درویشه بیا به ستا سندرې نغمې نوم وانخلې درویشه بیا به ستا سندرې نغمې نوم وانخلې لږ مخامخ را سره کښېنه څه گفتار خو وکړه ډېره مننه درویش صاحب دوه شعرونه تاسو ټوله د ډایلې وي چې مونږ واړه لکه ستوري د اسمان یو څنګ په څنګ مونږ واړه لکه ستوري د اسمان یو څنګ په څنګ او د مینې د خلوص نه ډک یاران یو څنګ په څنګ د خپلې مورنۍ ژبې خدمت کوو لګیا یو شریک د پښتنو په دې کاروان یو څنګ په څنګ